بسم الله الرحمن الرحيم ويسقون فيها كاسا اوس کولے بشی پدی بانی پدی کی گلاسنا کان مزاجها زنجبیلا چوی با گډون داغی دا ادرکو عینن دا یو چینه دا پیا پدی کی تسمى سلسبیلا چې نوم کې خودلی شوی د داغی سلسبیلا ويطوف عليهم ولدان او چکر با لگئی پا دی باندے ولدان ماشومان مخلدون ولدان حلکان مخلدون میشبوی صفت دی دالکوالی اذا رأيتهم کلا چوینی تاسو دی لرا حسبتهم نگمان بکوی با دی باندی لؤلؤا منثورا چې دا ملغلری دی نستلی شوی گنی با دی لرا ملغلری نستلی شوی وَإِذَا رَأَيْتَ او کلا چوینتا ثم رأیتا نو دغه ځای به وویني نعیما نعمتونه و ملکا کبیرا او باچایی لویا عالیهم ثیاب سندس د پاس دی بوی جامی د نرو ریخمو خضرن شنی و استبرقن او د غټو ریخمو وحلو اساورا او آبا چولشی پا دی تباک باہوگان من فضتن دسپینو زرو وسقاهم اوسکوی با پا دی باندے ربهم رب دی شرابا طهورا سکاک پاک سکاول پاک ان هذا کان لکم یقینا دا تاسولا جزاء بدلا وکان سعیکم مشکورا او دے کوشش تاسو قدر کړی شویم انا نحن نزلنا علیک القرآن یقینا منگا نازل کړی پتا باندې قرآن تنزیلا پنازلولو سرا فاصبر صبر کوا لحکم ربکا د پاره د حکم درفستا ولا تطع منهم آثما او کفورا او تابداری مکوا د دینا د گناهګار او د ناشکرا